aí, zeba coça e zeba coça. Zeba coça da gaia. Nasim Shah tava khana de kharab sha. Khana de kharab sha. Na aga. Nasim Shah. Na pa Nasim Shah khuda zan nash sarole zeba khuti. Zara khaze pojwi. Astar. Assalamu alaikum grani minawale ze fezan gulistani gozal be hazir. Ma dostano zama chi khuda ne ya topic de aga da. Zeba golo da Sonia Shah. نو زیبا گل یو سور از مخت راغلی او په سوشل میډیا باندې چې دینو نسیم شاه ته دا ویلی چې خانه دې خراب شه نو تا هغه په بدل کې سونیا شاه را پاسې دا نو سونیا شاه چې دینو زیبا گل لا جواب ورکړو نو دا سوچې دینو د سونیا شاه غکلې په مورې د زیبا گل او بیا د سونیا شاه نو دوستانو دا پرکوټ شاندې کلیپ دې دام دا سوګوري مسلی خبردار کله سیم شاه پاسې دې غلطه خبر او یو پسې بم نه کوي یو پسې بم نه کوي چې موږ ساسو ټیم پسې چکلو نو سونیا شاه چې ته نو چې کوم جواب یې زیبا ګل ورکړې دې ډېر ښه ورکړې دې بالکل چې دې نو صحیح کار کړې دې لومبي ځل چې دې نو سونیا شاه صحیح کار کړې دې کنځري کړې دې روخ کړې دې ولی زیبا ګل ولی دا څه فضل خلای فضوله او هغه نه علاوه چې دې نو افغانستان کې چې یو داسې کسان دی هغه لګې دې پاکستان ته کنځري کې را دې ودی وي او خامخا جواب ورته جوړیږي ما مخته مخبل ویډیو کې دا خبره کړې یو سو قسم راځي هغه چې دې نو کنځلې کوي هغه سره چې دې نو پوره ملک لې یادو نو دا چا چې کنځلې کړې دا هغه په بدل کې د سونیا شاه ورته کلک جواب ملو شو نو دوستانو تاسو څه ویل غواړي هاي سونیا شاه چې کوم دا کنځلې ورته کړې دا صحیح کړې دي او کا بد کړې دي زما به حساب باندې بالکل صحیح کړې دي ولې چې دا سه خلکو د پاره هم دا سه جواب پکار وي نو تاسو ته ما چې دینو د سونیا شاه د کلیپونه مې ورولې نو دوستانو بالکل غلط کار کړی دی دی اول شروعات دی کړی و نو چې دی شروعات کړی نو دی ته بیا جواب هم ملو شو نو زه امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې چېرې خوښه شوې نو لایک یې کړئ خپل دوستانو سره شیر کړئ او چې کوم دوستانو زما یوټیوب چینل نه دی سبسکرایب کړی نو پلیز تاسو ځان سره زما یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ انشاءالله ډېر ژر تاسو سره به یوې نوې ویډیو کې ملاقات کیږي د خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ د لویلا پامان وسلام.